السلام علیکم، زما نوم علي دی. څنګه چې تاسو ټولو ته پته ده چې دا چینل چې کوم دی د ویډیو ایډیټینګ لپاره جوړ شوی دی. تاسو ته چې کوم دی زه ویډیو ایډیټینګ هم د بیګینرز او د ایډوانس لیول والا شروع کې به چې کوم دی تاسو ته بیګینینګ لپاره چې کوم دی ویډیو ایډیټینګ هم چې تاسو ورو چلیز د کې بیا ورو ز ایډوانس لیول ته ځم. نو دا ایډیټینګ چې مونږ کوو نن خو زمونږ چې کوم کلاس دی کې تاسو ته ایډیټینګ نشم کولی ځکه چې تاسو سره لا سافټویر هم نشته او نه تاسو د هغې په بیسکس باندې پوهېږئ. نو پهله به چې کوم دی زه داسې کار وکړم چې نن به زه کلاس کې تاسو ته د سافټویر د ډاونلوډ کولو چلو ښیم چې تاسو به آیا دا سافټویر تاسو څنګه ډاونلوډ کوئ، خپل سیسټم کې به یې بیا څنګه انسټالوئ. او انشاءالله را روان کلاسونو کې تاسو به ډېر زبردست ایډیټینګ زده کړئ او ډېر عجیبه. او تاسو چې دا نن سبا ګورئ چې دا مختلف خلکو چینل جوړې کړي دي، فني ویډیوګانو والا بونیر واین شو، داسې دا 400 واین شو، داسې ډېر زیات دي که نه. نو دا ټول عمده فلمورا 9 یوز کوي. دې باندې چې کوم دی تاسو زده کوو په ایډوانس لیول باندې. انشاءالله زه به درته په ایډوانس لیول باندې ښیم. نو که تاسو ښه زده کوو نو ستاسو به چې کوم دی ځان له خپل چینل جوړولی شي، خپل یوټیوب چینل جوړولی شي، تاسو ته چې کوم دی آنلاین جابس کولی شي، ډېرې پیسې ګټلی شي. نن سبا خو هسې چې کوم دی نو خلک چې کوم دی پارټ ټایم جابس ډېر زیات کوي. نو راځئ چې دا ویډیو شروع کړو چې موږ به دا سافټویر څنګه ډاونلوډ کړو. د سافټویر نوم دی وندرشیر فلمورا 9، یو ډېر پاورفل سافټویر دی. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم چې پلیز که تاسو زموږ چینل لا اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز دا سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن پریس کړئ چې زموږ د راتلونکي ویډیوز نوټیفیکیشن تاسو ته ډایرکټ میلاویږي. اوس مونږ راغلو براوزر ته، کروم براوزر ته. اوس به دلته ما سره یو لینک دی چې هغه تاسو ته ډسکرپشن کې به تاسو ته پروت دی، هغه به زه دلته کې پیسټ کړم او بیا به زه دا انټر کړم. دا به مونږ یو د وندرشیر فلمورا چې کوم اوفیشیل ویب سایټ دی دا به مونږ هغې ته راولي. چې کله مونږ دلته راشو دلته کې تاسو ته لیکلي دي چې دا وګورئ وینډوز 7 اور هایر میک اپریټینګ سیسټم. نو مونږ زیات تر چې کوم دی وینډو یوز کوو، میک اپریټینګ سیسټم نه یوز کوو. دلته به تاسو چې کوم دی وینډو ته ټیک وکړئ، که چېرې تاسو سره میک وي تاسو بیا میک ته ټیک کوئ او فری ډاونلوډ باندې به کلیک کوم. زمونږ به اوس دا سافټویر ډاونلوډینګ شروع شي. نیټ لږه مسله ده خو خیر صحیح به شي وخت سره. تاسو ته پرې راشي چې دا وګورئ، ښکته یې درته لیکلي دي چې دا وګورئ د فایل دا چې کوم دی ډینجرس دی. نو تاسو مه یارېږئ دې سره، دې کې څه وایرس هېڅ هم نشته. دا خو تاسو ته چې کوم دی د وینډوز ډیپینډر سایډ نه تاسو ته چې کوم دی هسې یو وارننګ دی که نه، کیپ به ووهئ او د فلمورا فایل به ستاسو سیټ اپ ډاونلوډ شي. چې کله ډاونلوډ شي تاسو به دلته راشئ، دې ځای نه به چې کوم دی شو ان فولډر ووهئ. دا د موږ سره راغلی دی پروت دی، په دې باندې به چې کوم دی رایټ کلیک کې اینډ رن ایز ایډمنسټریټر به کې بیا به یس کې. اوس به چې کوم دی ستاسو دا انسټال باندې ډایرکټ کلیک کې. یو هیو آلریډي انسټال our software on this device and this installation will probably cover it. Are you sure to continue? Yes. ما سره already install نو زم چې هر دوباره انسټال کوم چې تاسو ته وښیم چې دا آی څنګه انسټالیږي. اوس موږ ته دا میسج راغی. دا میسج چې کوم دی تاسو جسټ اوکې کې ځکه تاسو دا وایي چې دا ستاسو سره چې کوم دی نه وي ګرافیکس کارت نشته، نور چې کوم دی 4 GB ریم والا لیپټاپ باندې یا پی سي باندې چې کوم دی نارمل چلیږي، تاسو په ایډیټینګ کولی شئ. خو که تاسو وایئ چې مونږ چې کوم دی په 1080 کې الټرا ایچ ډي کې 4K کې ایډیټینګ کول غواړو نو بیا تاسو سره چې کوم دی نو ګرافیکس کارت ضروري دی. ګرافیکس کارت دې ته نه غواړي چې انویډیا جی فورس GTX یا انټل ایچ ډي ګرافیکس 5000 اور لیټر او 2 GB د هغه وی ریم وي. مونږ داسې کوم دی دلته کې به دا مونږ سکپ کوو، مونږ مخکې لاړ شو. راځئ چې وګورو چې د وندرشیر فلمورا چې کوم انټرفیس دی هغه څنګه دی. دا به دا اوس لوډینګ کوي، روان دی. او نن چې کوم دی تاسو ته پکې زه ایډیټینګ نشم کولی، انسپورټډ ګرافیکس کارت تاسو کته ګورئ مونږ ته میسج راغی. خو دا تاسو ایګزیټ کوئ نه، تاسو کنټینیو ووهئ، مخکې سافټویر ته لاړ شئ. لکه دې وخت کې مونږ سره ګرافیکس کارت نشته دی که نه. چې کله زه خپل سیسټم کې آن کوم خپل ایډیټینګ کوم تاسو ته کلاس اخلم، تاسو به بیا وګورئ چې مونږ ته به دا میسج بیا نه راځي. نن مونږ ایډیټینګ نشو کولی، د هغې وجه دا ده چې نن تاسو ته صرف زه د دې انسټالیشن طریقه ښیم او دې چې کوم دی کو اکټیویټ نه وي، فرض که دا ورجن ټرایل کې وي
تاسو ته به زه د هغې د اکټیویشن طریقه وښیم چې دا به تاسو څنګه اکټیویټ کوئ. ما سیسټم ریسټارټ کړو. اوس به موږ چې کوم دی دا اکټیویټ کوو دا سافټویر فلمورا به موږ اکټیویټ کوو. دې دپاره به موږ بره د هیلپ به یې لیکلي وي، هیلپ ته به راشو. دې کې به یې لیکلي وي اکټیویټ فلمورا 9. دلته به راشئ. دې ځای کې به تاسو ته لیکلي وي چې پلیز انټر ایمیل پاسورډ وغیره. تاسو به هغه پرېږدئ. دلته ښکته ځای کې به تاسو ته لیکلي وي چې if you have a license code please click here. دې کې بره ما خپل لایسنس او خپل دې کې ما بره خپل ایمیل چې کوم دی انټر کړو. تاسو په الحال دغه سکیپ کې دلته ښکته راشئ. دلته به کلیک هیر لیکلي وي. دې کې تاسو ته وایي چې لایسنس ایمیل او اکټیویشن کوډ انټر کړئ. نو تاسو ته به چې کوم دی دا په ډسکرپشن کې د ویډیو ډسکرپشن کې میلو شي. دې کې به زه اوس هغه انټر کوم. دلته ما سره پراته دي په نیو ډاکومنټ کې. دا به چې کوم لایسنس ایمیل دی هغه هم داسې دې ځای نه راکاپي کړئ او دلته کې به یې پیسټ کړئ. دلته به راشئ، دلته به یې پیسټ کړئ. بیا به دلته راشئ چې کوم د هغې اکټیویشن کوډ دی دا به را کاپي کړئ او بیا به یې دلته کې پیسټ کړئ او اکټیویټ بټن به ووهئ. Wondershare Filmora has been registered. تاسو سره چې کوم دی لایف ټایم دپاره رجسټرډ شو. تاسو اوس چې کوم دی دلته کې یو ویډیو واخلئ او هغه ایډ کړئ. بیا چې کوم تاسو دا ایکسپورټ پې ووهئ. تاسو ته راغی دا به زه ایکسپورټ کوم. په الحال ډیسکټاپ ته به یې زه ایکسپورټ کوم. دا به زه خپل ډیسکټاپ ته ایکسپورټ کوم. دا به اوس ایکسپورټ شي. تاسو به وګورئ چې دې باندې به چې کوم دی څه واټر مارک نه وي. تاسو کتی شئ چې دې باندې څه واټر مارک وغیره نشته دی. تاسو وګورئ دې ځای کې به واټر مارک و خو هغه اوس نشته. نن دپاره زموږ چې کوم دی دا کلاس و او انشاءالله په نیکسټ کلاس کې به تاسو ته چې کوم دی د فلمورا د بیسیک باره کې ویم چې دا څه شیز دی، دا څه شیز دی، دا څه شیز دی. او دې به موږ نیکسټ کلاس کې چې کوم دی ایډیټینګ انشاءالله سټارټ کوو. او زما دا اواز چې کوم دی لږ خراب دی. دې دپاره چې کوم دی سوري. زما میک کې لږ فرق دی. ما مایک ټیک نه دی. نو انشاءالله نیکسټ ویډیو به چې کوم دی تاسو ته ښه زبردسته میلاویږي.